سترګې به هسې را ببرې کړي چې ما وګوري. اها سترګې به هسې را ببرې کړي چې ما وګوري، خبرې ډېرې سترې سترې کړي چې ما وګوري. سترګې به هسې را ببرې کړي چې ما وګوري، خبرې ډېرې سترې سترې کړي چې ما وګوري. ورته حیران یم خوشحالي او کنا زور راکوي. اها ورته حیران یم خوشحالي او کنا زور راکوي، زلفې د مخ نه پناز لرې کړي چې ما وګوري. دا بیا وایا ډېر ښه ده. ورته حیران یم خوشحالي او کنا زور راکوي، زلفې د مخ نه پناز لرې کړي چې ما وګوري. ښې او که بدې کړي دا ولې کوي سله کوي. ښې او که بدې کړي دا ولې کوي سله کوي، راپورې هر سړی خبرې کړي چې ما وګوري. وا وا ډېر ښه ده. مننه. هغه سړی سره مې قدر شته قربان وګوره. هغه سړی سره مې قدر شته قربان وګوره، ما باندې مټي زورورې کړي چې ما وګوري. وا وا دا بیا وایا ډېر ښه ده. هغه سړی سره مې قدر شته قربان وګوره، ما باندې مټي زورورې کړي چې ما وګوري. او نن یې همزولو ته ویل شیراز ارمان څه کوي. نن یې همزولو ته ویل شیراز ارمان څه کوي، او لاسونه جوړ په ځیګر زغرې کړي چې ما وګوري. بیا وایا دا مکتب بیا وایا ډېر ښه ده. نن یې همزولو ته ویل شیراز ارمان څه کوي، او لاسونه جوړ په ځیګر زغرې کړي چې ما وګوري. جار شم هسې د قربان شم. ډېره ډېره مننه ارمان صاحب.